ضلع کرم پاڼ چنار کې په میداني علاقو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو سلسله جاری ده چې ورسره موسم ډیر یخ شوی دی او ولس د ګرمو خوراکونو سره په کورونو کې د انګیټو غاړه نیولې ده. تفصیل اخلو د خپل همکار هدایت علي پاسدار نه. جی هدایت علي، څه تفصیلات ته خبر مو کوي؟ بلکل موجوده حال یا دا د بارانو د واوري کومه سلسله ده دا پرچنار به شمول په ټولې ضلع کې دی وختي جاری ده. سار وختي راسینه نری نری باران وریږي په میدانی لکو کې او پرچنار شهر باندې دی سره کوم سپین غر ده او سپین غر سامل هک کومې بلای لکی دی باندې د واوري ورېدو هغه سلسله هم روانه ده. پرون راسینه ټمپریچر چونکه ډیر زیات لګ ده، منفی کې ټمپریچر پرا چلیږي او دی واوري نونو سره یو طرف ته چې دی وطن کې ورسره د اوبو کوم ظاهر دی دیسه اضافه کیږي او خشک موسم د ختمې سبب هم جوړیږي. بل طرف ته دی واوري کې سو جنوري دی اول هفته کې کومه دی واوري دا سلسله روانه ده دی کې کوم سیرګر دی چې هغه ازلا پیان راځي د کورمی زلي او د نورو نږدې علاقو نه کوم مقامي او غیر مقامي سیرګر دی د هغوی د راتګ سلسله هم دی واورې نه خوندونو اخیستلې دپاره هغه هم دی سره شروع شي. دی وخت نری نری باران وریږي او د سړکونو ټمپریچر د هغه هم کافي اده پورې کم شوی دی او ډیر شدت سره د یخنۍ کوم لهر دی دام جاری دی.